عرض سلام و درود خدمت همه شما خوبان. امیدوارم جور، صحت و سلامت باشید. برنامه ای را که با ابتکار کانون فرهنگی باختر بر روز دوشنبه گذشته در ارتباط با آگاهی دهی در مورد کووید 19 یا کرونا ویروس خدمتتان پیشکش نمودیم، با استقبال گرم اجتماع و دفاتر دولتی قرار گرفتیم. بعد از برنامه گذشته سوالات از طرف اجتماع مطرح شده که در این برنامه به آن پاسخ ارائه خواهد گردید و همچنان برنامه امشب و فردا شب با هماهنگی کمک پروگرام راه اندازی شده است. افتخار داریم که امشب محترم دکتر صاحب راهیلا وردک، یک تن از دکتران پاکنا فامیلی هلت دکترز اند مدیکال سنتر و دکتر صاحب عبدالبصیر، یک تن از دکتران وست و میرا هلت سرویس ویکتوریا که همچنان در سکتورهای مختلف صحی و اجتماعی به سطح ملی و بین المللی کار کردن و تجربه داران را با خود داریم. قبل از آغاز صحبت‌هایشان ما مهمان ویژه‌ای داریم از کمیسیون تنوع فرهنگی ویکتوریا، بانو تینا حسینی آمدن و حضور پیدا کردن که از ایشان قدردانی میکنیم و خوش آمدید میگیم و همچنان یک سوالی که در اجتماع مطرح شدن و مربوط کمیسیون تنوع فرهنگی میشه که اونا یک پاسخ ارائه کنن. بعد از صحبت‌هایشان این سوالا با ایشان در جریان میذاریم. بانو تینا حسینی خیلی خوش آمدین، میتونین که صحبت‌هایتان آغاز کنید. مرسی. سلام به همگی. فقط اول بگم که ببخشید من متولد اینجا هستم و انگلیسی خیلی برای من راحت تره، ولی با این حال سعی میکنم که همه چیزامو توضیح بدم بهتون فارسی، ولی ببخشید برای هر اشتباهی که شاید بگم. فقط اول شروع بکنم که بگم که من یکی از کمیشنرها هستم تو ویکتورین مولتیکالچرال کمیشن. اونایی که نمیدونن VMC چی هست، ما تقریبا گروه هستیم بین کمیونیتی با دولت. هر کی که هر خواستایی که داره یا ادوایسی داره یا فیدبکی داره از طریق ویکتورین مولتیکالچرال کمیشن میتونین تماس بگیرین با ماها. بعد ما میتونیم دولت رو ادوایس بدیم راجع به هر جریان مختلف، اسپشیالی برای کووید 19 که الان جریان مختلف هست برای کمیونیتی های مختلف. فقط خواستم امشب بیام صحبت بکنم راجع به این که خیلی از کمیونیتی های مختلف الان تو شرایط کرونا سختی دارن میکشن و تازگی ها افغانی تارگت شدن تو میدیا. اینم خیلی اشتباه بود که تارگت شده بودن تو میدیا و DHHS و برت ساتنا اومدن اپولوژایز کردن که اصلا درست نیست که یک کمیونیتی تارگت بشه تو این حال. همه میدونن که خبرگزاری و رسانه ها هم خیلی کارشون هم اشتباه است که وقتی خبر میاد تو میدیا خیلی یعنی بدجوری تارگت میکنن اون کمیونیتی رو، با یه جریان سخت و سخت‌تر میکنن. ولی من خواستم بگم که از موقعی که کرونا اصلا کلا شروع شده VMC خیلی سعی کرده که با کمیونیتی های مختلف تو ویکتوریا صحبت بکنه، با متوجه بشه که اصلا مشکلات کمیونیتی ها چی هستن. غیر از این که راجع به کرونا حرف میزنیم، با راجع به این که خیلی مهمه که مردم تست بشن یا مریض باشن نرن سر کار، غیر از این حرفای خیلی مخصوص به کرونا، دوست داریم بدونیم مشکلات کمیونیتی ها چی هن الان نسبت به ایمپلویمنت، نسبت به نتونستن سرویس، یعنی اکسس بکنن به سرویس های مختلف. هر مشکلاتی که کمیونیتی داره لطفا از طریق گروهتون، از طریق آقای بصیر تماس بگیرین که ما بدونیم که اصلا مشکلات چی هستن که درست بتونیم به دولت ادوایس بدیم راجع به هر مشکلی که الان برای کمیونیتی داره پیش میاد. یه چیزی که دیگه هم که خواستم توضیح بدم این که الان یه چیزی که ادورتایز داریم میکنیم این هست به نام یه فاندینگی هست اسمش Cloud Community Task Force. میتونم وبسایت هم بهتون بدم که تقریبا الان فاندینگ هست برای ارگانیزیشن های مختلفی که مولتی کالچورال هستن که هر کی، یعنی گروه خودتون هم شاید جزو این گروه باشه که هر کمکی که الان دارین انجام میدین برای یعنی emergency relief یا aid یا information translation، هر چیزی که هست که دارین انجام میدین میتونین برین رو وبسایت ببینین که کاراتون نسبت به guidelines ها اگر درست باشه میتونین اپلای کنین برای فاندینگ که بتونین درست بتونین به کمیونیتی کمک بکنین با سپورت دولت. یه سوال دیگه که امشب خواستم جواب بدم این بود که شنیدیم که خیلی از
translated material ها، مقاله ترجمه شده، اشتباه توشون بود. بیشتر مال داری اشتباه بود توش. بعد من این فیدبک رو الان دادم به DHHS با به ویکتور مالتیکالچرال کمیشن از طریق شماها. خیلی هم اونا یعنی apologize میکنن و میگن که خیلی تو این جریان الان زیر فشار و خیلی تند انجام میدن این ترنسلیشن ها، یعنی هم باید سعی بکنن که سریع انجام بدن، هم باید سعی بکنن که درست انجام بدن. اینا هم استفاده میکنن ایجنسی های مختلف ها. نتونستم چک بکنم اگر نتی ترنسلیتر هست، ولی برمیگردم با این اینفورمیشن به گروهتون که کنفرم بکنم. ولی تقریبا توضیح دادن که بعضی وقتا این از انگلیسی ترنسلیت میکنن به زبانهای دیگه. خیلی هم ملیت های مختلف بهمون الان گفتن که غیر از داری گروه های دیگه گفتن این اشتباه بود یا این اصلا معنی نداره. خیلی فیدبک کامنی هست که دارن میگیرن. خیلی هم دوست دارن که درست باشه، که معنیش درست باشه برای کمیونیتیاتون. ما الان دیتیل های آقا بصیر رو دادیم به DHHS که از الان اگر دوست دارن میتونن به گروهتون چند نفر باشه یا آقا بصیر باشه که نگاه کنن این متریال قبل از اینکه پابلیش بشه. اقلا شما نگاه بکنین، بگین اینجا بالا پایینش بکنین یا عوضش بکنین که واقعا درست انجام بشه. دوست دارن کار بکنن با کمیونیتی، ما هم هر چیزی که میتونیم انجام میدیم. آخرش اونا تصمیم میگیرن، ولی ما میتونیم ادوایس بدیم بهشون راجع به این که بیشتر با کمیونیتی انگیجمنت داشته باشن. ولی فقط خواستم توضیح بدم که میشنویم این مشکلات از خیلی از گروه ها و ما سعی خودمون رو میکنیم که هر چنین میتونیم این ادوایس رو برگردونیم بهشون. خیالتون راحت باشه که این ادوایس الان با اونا هست. امیدوارم که بتونن تو آینده یکم اینفورمیشن و اکیورت تر درست بنویسن براتون که همه چیزی اصلا واقعا کلیر تر باشه برای کمیونیتی. سلامت باشین. ممنونتان. من خواستم که در این قسمت به سمع دوستا برسانم که اول اینکه از شما یک جهان سپاس که موضوعی را در ارتباط به مواد ترجمه شده از طرف حکومت براتون خدمتتون پیش کردیم و این پیشنهاد ما شما پذیرفتین و در قسمت این موارد دنبال کردید. ما میخوایم که نام چند نفر اینجا اضافه کنم که یکی آقای محترم وحید اسکر، محترم محمد کریم فارغی، محترم جواد محمدی، محترم علی توصیف و اجمل ارمانی. اینا از طریق فیسبوک با من به تماس شدن و همین مشکل ترجمه را در جریان گذاشتن و بسیار زیاد خوشحال هستم که موضوعی که ما در ارتباط با شما صحبت کرده بودم به مقامات رسیده و در قسمت اونا عمل را انجام میدن. و اینکه گفتین اگر بتونیم ما متریالی که از اونجا تولید میشه و بعد ترجمه میشه و ترجمه زو رو بررسی کنیم، ما با اجتماع یک بار صحبت میکنم ببینیم که اگر ما یک گروپ را تشکیل بدیم که این مواد یک بررسی کنه قبل از اینکه در شبکه‌های اجتماعی به نشر برسه خیلی خوب میشه. از شما یک دنیا سپاسگزار هستیم که امشب تشریف آوردین. براتون شب خوش آرزو داریم. مرسی. فقط لطفاً بگم که چیزی که یادم رفت بگم اینه که DHHS هم الان خیلی میتینگ داره ارگانایز کرده با کمیونیتی لیدرهای افغانی. فقط خواستم بگم که اگر هر کی تو جریان نیست یا نشنیده راجع به این میتینگ ها یا دوست داره بیاد، لطفاً تماس بگیرین که بتونیم که شما هم اینکلودد بشین و فیدبک خودتون دایرکتلی هم بتونین به دولت بدین. خیلی عالی. سلامت باشین. سپاسگزار هستم از شما. مرسی، دست در نکنم. ممنونتم. خب دوستای عزیز، آل نوبت میرسه به دکتر صاحب راهله وردک که با ما در زوم میتینگ هستن و تشریف آوردن. ازشون تقاضا میکنیم که در ارتباط صحبتایشون رو آغاز کنن. تشکر از بصیر جان و مؤسسه اتحاد کلتوری باختر که به من اجازه دادن که پارت از این پروگرام باشم، بخش حصه بگیرم و چیز اگر در فهم ما باشه برای مردم افغان ما به زبان خودشان اگر بتانم بگویم. مثل کم شیرین گفت ما زیاد وقت شده در این مملکت بودیم حساب به شکل درستش بگویم، اما کوشش خود میکنیم. ما میخوایم یک تعریف بدم برای کووید.
چیز نو نیست. کووید ویروس یک گروه بزرگ از امراض ویروسی است که سبب امراض تنفسی میشه و این میشه که یک زکام باشه یا به شکل بسیار جدیتر باشه، ولی چیزی که نو است به نام کووید 19 یاد میشه. یک مرض ویروسی نو است که بار اول در دسامبر در شهر ووهان چاینا راپور داده شد. اینجا به خیالم چون مسئله است که ما چطور از انتشار از این مرض در کمیونیتی خود ما در افغانا جلوگیری کنیم، به خاطر که کیسایش کمک بالا آمده بود. تنها در بین افغانان نیست، اگر ببینین در بسیار مناطق دیگه به حساب در شمال و در غرب ویکتوریا ما هستن که مردم زیاد به حساب مبتلا شدن. منتها اونا اینمطور مثل که در تلویزیون دیدین کوشش کردن که با هم بیاین و می مرض مجادله کنن تا ای که از همگی از می به حساب محدودیت هایی که هست براین. و مهم وقتی که منعیس انسان باید از آدم به خود و به اجتماع خود و به می کشور همگی به شکل یک جایی فکر کنیم و او وقت است که کلگی دست به دست میته و میتونه یک جای برسه. بر من فعلا مهم است که فرزن چطور بتانیم از انتشار از این مرض جلوگیری کنیم. ما یک چند پوینت گرفتیم که عموما از طرف مؤسسات صحی گفته میشه که باید از آدم اینی پوینت ها را در نظر بگیره، که از او جمله اولش بهداشت خوب است. مسئله بهداشت خوب فرزن شستن دست هاست یا شستن دست ها امکانی به این مهم است که فرزن چی رقم آدم بشویه، چی وقت بشویه، فرزن پیش از غذا خوردن، بعد از تشناب رفتن برای 20 ثانیه و یا ای که اگر صابون او نیست از مواد استفاده کنن که او الکل داره به خاطر این ویروس. در مقابل این چیزا نکته مهم است که ما خودم خوش دارم بفهمم. یادم باید از موادی که استفاده میکنه برای دست شستن و باید از الکل داشته باشه، در غیر از او وای که الکل نداره این میکروب به مقاومت است و کمک نمیکنه. و یا ای که بهداشت خوب وقت است که آدم فرزن سلفه میکنه یا سه میزنه باید از دهن و بینی خود بپوشانه و یا ای که کوشش کنه همی جای کار خود و یا جایی که زندگی میکنه او را پاک نگاه کنه. یکی از این نکات مهم بهداشت خوب یا گود هایجن بود. دومش مسئله فاصله گرفتن از هم دیگه هستن که مهم است که فرزن در کلچر ما یا در محیط که افغانا زندگی میکنن مثل این مردم هم زیاد دوست دارن که فرزن نزدیک باشن، در بار برن، خارج از خانه برای میله و یا برن. منتها آدم باید از امیر فکر کنه که تا چی اندازه امکانش است تا چی اندازه امکانش نیست. فرزن ما دوست داریم که یک کس فاتیدار می باشه یا یک کس مریض می داشته باشه بریم خبرش بگیریم، اما مهم است که چقدر ما و آدم متضرر می سازیم یا خود ما متضرر میشیم. و بعد از او اجتماع مهم است، کشور مهم است و این چیز است که فرزن کلگی را به سطح بسیار بلند از نگاه اقتصادی، از نگاه روحی صدامه دیده، صدامه رسانده. از او خاطر باید اسی را جدی بگیریم. به این معنی نیست که مردم افغان ما این مردم احترام نداره یا مردم ما کلچر نداره. ما هر جای که رفتیم نشان دادیم که میتونیم چیزی که باشیم و مسئله از است که بعض وقت از هر انسان اشتباه رخ میده، ولی مهم است که ما از اشتباه خود یاد بگیریم و پیش بریم. دیگه یکی از این مسائل فاصله گرفتن است. فرزن فاصله گرفتن به چی رقم؟ فرزن میگن که جایی که فرزن از بغل کشی، از ماچ کردن یکی دیگه آدم باید از خودداری کنه و یا یکی که اگر مجبور میشه که یک جایی بره اما فاصله 1.5 متر که است امور آدم باید از مراعات کنه. ماسک بپوشه.
این چیزا بسیار مهم است. و دیگه چیزی که مهم است فرزن جایی که limited gathering public places است، یعنی بعضی جایی است که باید زیاد آدم نره، فرزن ضرورتش که نباشه، فرزن شاپینگ سنتر است یا کنسرت است یا بعضی مردم میبی اید است. در مملکت ما برای مردم ما فرزن مهم است، برای هر کس مهم است. یک سالگری اولاد آدم، یک کس مریض میشه، یک فوت میکنه، منتها آدم همیشه را در نظر بگیره که من پارت از این اجتماع هستم، نمتو که اجتماع مرا کمک میکنه، من باید سهم خود ادا کنم دیگه. یا یک بخشش است بعد از او ماسک است که کلگی ما میفهمیم در حال حاضر در ویکتوریا باید از ماسک پوشیده شود و تا وقتی که ضرورت است پوشیده شود. ای که چی رقمش بپوشادم کلگی به حساب به نظر من معلومات کافی دارن، منتها بازم برای فعلا که تابستان است همین ماسکای آبی یا سرجیکل که است کافی است استفاده کنن. بازم اگر قانع نیستن میتونن از اینجا بسیار شعبات است که بر ما معلومات میتن، از هیچ کس دیگه نشد میتونین از دکترتان، از دکتر فامیلیتان یا جی پیتان معلومات بگیرین، کلش کمک کردن میتونه. منتها مهم است که آدم باید از وقتی که گفته میشه که میره بپوشین باید بپوشیم. اگر دکتر هستیم، اگر انجینیر هستیم، اگر بزنسمن هستیم، اگر خانم خانه هستیم، کل ما باید سی کار بکنیم. به تعقیب از دو چیز دیگه است، یکی ایزولیشن است و دیگه کرانتاین است که دو چیز completely different است. ایزولیشن کسی است که یایی که فرزن مشکوک است که این مرض داره و یایی که مرض داره، اینا باید از ایزولیشن باشن. و کرانتاین کسایی است که فرزن از خارج می آین و یایی که به تماس مریضای هستن که امی کووید دارن، اونا باید از کرانتاین شوند. ایزولیشن فرزن یک کسی اعراض از امی کووید می داشته باشه، به نظر من اعراض شکلگی می فهمن، ضرورتش نیست که ما بازم بگویم. وقتی امی اعراض می داشته باشن که ما اینجا نوت کردیم پیشوری خود بازم که گفتن فرزن تاو می داشته باشه، سلفه می داشته باشه یا نفسش می سوزه و یا ای که طعمش نان مزه کردن نمیتونه یا بوی کردن نمیتونه و یا ای که سردرد است، جان درد است او بینیش میره و یا ای که دیگه چی است فرزن احساس خستگی میکنه. کل از این پوینت ها باید زنگ بزنه به دکتر فامیلی خود، پرسان کنه که من چی کنم، اجازه دارم که بیایم ببینمت یا نه، اگر اجازه ندارم نزدیکترین کلینیک کجاست، من کجا میتونم برم امی معاینات خود کنم و هر سوال دیگه که به سرشان است. و وقتی که امی دکتر میگه برو معاینه را کو، باید استجرا کنیم. ما یک خانم داشتم پری روز برای من زنگ زد، از مردم افغانم است، مادرم زکام داره، تاو داره، دکتر اگر دوا بدی برش آنتی بایوتیک بسیار خوب میشه. من گفتم چرا نخوره گل، من آنتی بایوتیک میتونم، من تا خودت امی مادرتم گرفته دمی یکی از امی کلینیکا برو چیکو امی تستم کو. گفت نه من مادرم در دست از دکترها نمیتونم. من گفتم دکتر ضرور نیست، تو شفاخانه نمیری، فقط میری تست میکنی. بازم قبول نکرد. ما چی خود برش گفتم و ما یک مریض استرالیایی داشتم روز یک شنبه، یک بچه 19 ساله زنگ زد و او قبول نکرد. ما هاتلاین کووید هاتلاین زنگ زدم، پرسان کردم، اونا گفتن منداتوری نیست، من تا باید استجرا کنیم، اگر اجرا نمی کنیم اونا خودشان عواقبش میبینن، یکی فرزن فامیل کس مریض میشه، یکی دیگر آدم مریض میسازه. چی ضرور است که آدم یک کار غلط کنه و نام آدم به شکل غلط در اجتماع بیایه. این
پروگرام ها که جور میشه برای این است که کسی را ملامت کنه. این برای است که به حساب سطح دانش آگاهی ما بالا بره و دست بدیم و نشان بدیم که ما از همه کده بهتر هستیم که هستیم. افغان در این جای پس نیست، بهترین است و امیال ما نشان خواهد دادیم که ما بهترین هستیم. دیگه این به حساب ایزولیشن بود که ما گپ زدم. به حساب وقتی که سسپکت میشین، به حساب اراز دارین و یا ای که همراه کسی که به تماس هستین و مثبت می باشه، باید تست کنین و در همین زمانی که تست میکنین باید از خانه آدم باشه، از خانه بیرون نشه. اگر کمک کار داره کسی دیگر روان کنه برش و تا مدتی که تست دوباره پس میه، نه برای سودا بره، نه برای فاتحه بره، نه برای میمانی، نه برای سالگره کسی را دق شده. ما برتان میگم که ما دکتر هستم. پدر ما 3 دفعه در شفاخانه رفته، گاهی به کما رفته، گاهی عملیات داشته. ما اجازه نداشتیم که برم ببینمش. فقط از ما اجازه خط گرفتن که عملیات کنیم. ما گفتیم خوب. آدم فکر کنه که ما یمی کاری را که میکنم به کسی ضرر میرسونم یا فایده میرسونم. و ما سونازی مردم دیدیم، مردم بسیار سادهش آمده، وقتی گفتیم قبول کردن. به خاطر میفهمن که هر کس امو کل ما میفهمیم، هر کس هم خدا بگیره و یک جای میرسیم. دیگه قرنطینش یکی از دیگه نکاتی که از جلوگیری از این مرض کمک میکنه قرنطین است. قرنطین بر کسایی است که فرزن به تماس بودن، اراز ندارن اما شک از فرزن از سفر میاین یا در مراحل بودن که کانفرم کیسز بودن. این مردم هم باید از خدا جدا کنن برای 14 روز تا وقتی که دیده شود که اینا اراز پیدا نکنن. بعد از 14 روز اگر اراز پیدا نکردن، بعد از او از قرنطین مبراین. ایزولیشن و قرنطین دو چیز جداگانه است. و چیز دیگه که مهم بود به نظر من همیست که کل ما فلو واکسین نکنیم، به خاطر که خود از ما هم کمک میکنه و از نگاه فرزن وقتی که به تماس دیگه مردم میشیم، میریم کارهایی که داریم، فرزن اکثر ما در جابای کار میکنیم که فرزن باید از در نرسینگ هوم بریم، باعث کسی که نان بر زو میبره یا کالایشان میبره یا ای که کدام چیز خراب شده میباشه در اون جای. و کل ما فلو انجکشن کار داریم. ما یک نفر بود در خانه می آمد، پدر ما کمک میکرد. ما برش گفتم که تو فلو انجکشن کردی و او پارت یکی از امی ماستات است که کلانسنا را در خانه کمک میکنه. او بر ما گفت که نه، مریض نمیشم، ضرورتش نیست، ما برای چی کنم فلو واکسینیشن کنم. مردم افغانم نه، مردم از امی مردم های دیگه که در استرالیا زندگی میکنن. امی تو مچ کانفیدنس غلط است. آدم باید بفهمه که اگر یک چیز برای یک نفر به حساب توصیه میشه، یک علت داره، هم برای خوبی خودم است، هم برای خوبی دیگر است. مثل که واکسینیشن اطفال است، مثل که واکسینیشن خانمای حامل است. به نظر من فلو هم آدم واکسین اجرا کنه خوبتر است. و دیگه یک اپ هست که میتونه آدم به تلفن خود دانلود کنه. او به حساب ماس نیست، منتها کمک میکنه که آدم در کیسا را در منطقه پیدا کنه. همین چیزایی است که ما به نظر من از نگاه انتشار، از جلوگیری از انتشار مرض کمک میکنه. من نمیفهم که دیگه ما باید راجع به کسایی که در ریسک است گپ بزنم و یا ای که راجع به چطوری تستا را اجرا کنیم گپ بزنیم یا همه کافی است؟ تشکر دکتر صاحب. ما فکر میکنم موارد بسیار زیاد را شما کاور کردین که دکتر صاحب بصیر هم تشریف دارن، یک قسمت دیگه شما اونا صحبت میکنن. از شما یک جهان سپاس که تشریف آوردین و از صحبت‌های ارزنده تان ما و اجتماع مستفید شدن. از شما سپاسگزار هستم. اگر بتونم هر کمک کنم، چرا نه؟ اگر کدام غلطی شده باشه ببخشین، حاضر هستم اصلاحش کنم.
منتها کل انسان هستیم، چیزی که میتونیم باید از سهم خود اجرا کنیم. کاملا دقیق. سلامت باشید. خب دوستان عزیز، به اجازه همگی دکتر صاحب شما تشریف دارین. قبل از اینکه شما شروع کنین، من خانم پاولین ریچاردز پارلمان همینجا تشریف آوردن که اینا 7 بجه دیگه میتینگ داره که از اینا یک صحبت بسیار مختصر می داشته باشیم. باز دکتر صاحب بصیر میتونن صحبت خود شروع کنن. Good evening, Pauline, and welcome to our COVID-19 awareness program. As you are aware, this program is designed to upgrade the Afghan community's awareness. We will be honored if you say a few words, please. Pauline, to you. Thank you so much, Basir. Assalamu alaikum. It's just a great pleasure to be here. I'm a little bit late. And I'm sorry, like so many people, where I'm a mother of many children and trying to juggle work and home life. So I'm sorry that these demands on our time sometimes mean that time gets crunched. So I would like to begin with that apology. Apologies accepted, Pauline. Pardon? Apologies accepted. Good, good. Phew. I'm fond of saying that here in Cranbourne South, where I'm living at home as well as working, I'm living at work, I should say, as well as working from home. I am very honoured to be on the land of the Kulin Nation, and I do begin always by paying my respects to elders past, present and emerging, and reflecting perhaps as I look out on the last couple of rays of sun as it's setting from where I can see, and I know many of you are probably on the land of the Kulin Nation too, that we have a lot to learn from our Indigenous sisters and brothers, and particularly at a time like this where perhaps in many ways with great solidarity and similarity to our Afghan Australian diaspora community, a focus on family has served our Indigenous community very well. And so I reflect at this time how important it is for us to learn from this, the community that has cared for this land. And I would like to perhaps take a minute to thank the community who have really been sacrificing so much and giving so much back. And in acknowledging our Indigenous elders, I'd also like to acknowledge the elders of the Afghan Australian community. A community, as I read my Bata Cultural Association magazine, I'm reminded has been embedded in the Australian psyche and the Australian community since the 1850s, 1860s, as the first community at a time when some of our early foremothers and forefathers came to Australia. My own heritage was certainly doesn't go back anywhere near that far, but also people who have arrived recently. And what a gift it is to the Cranbourne community to have people who have chosen to make this community home. And I'm always inclined to say thank you for choosing Melbourne. Thank you for choosing Victoria if you have more recently arrived and you've made this as a conscious choice. And I pass those thanks on, in fact, on behalf of the Premier and say how pleased, particularly in a slightly parochial way, I am that Cranbourne has been chosen to be the home for so many people. And I will also thank people for what I know has been an extraordinary adherence to the restrictions that are in place to keep us all safe. We know at the moment that there is a curfew, and I'd like to thank everyone for adhering to the curfew and only during the day going out for those 4 reasons that we know so well. For exercising and only for 2 hours a day, staying within 5 kilometres of your home, if you have to go to work, only if you can't work from home and if you're in one of those permitted industries,
and thank people for when they do go shopping, only going with one member of the family, and also for going to get tested. Some of you may have got a text message today. I certainly got 3, reminding me that there are positive cases in Casey and Dandenong. I've personally been tested 3 times, just had a bit of a niggle in the throat. And so I can confirm that the test doesn't take long. It's a very quick test. I have been tested at Casey Fields where it's free. You can drive in your car. It's not too windy today. Yesterday, unfortunately, the site had to be closed down for a few hours because of wind, but that was the first time. Otherwise, you can feel very comfortable going to Casey Fields to get tested. You can stay in your car. It's free. It doesn't matter whether you've got access to Medicare or not. It's free for everybody. And in my experience, the results come very fast. I get a bit of asthma, so I am inclined to get a bit of a cough. So each time I get that even slight symptom, I do duck off and get tested and then come home and wait at home for those results. I do want to assure the broader community that if people are unable to get access to sick leave or annual leave and while they need to wait at home, that the government has a payment that's available for people. And I know I've had feedback sometimes that it can take a little bit longer than you'd like to get that payment. But if you do need that support, my office, while not taking visitors through the door, is open and able to serve the community, and we'd be very happy to support any member of the community who is struggling to get access to any of the payments. I can't wave a magic wand, but I can certainly assure you that we will provide the most effortful service to the community, but also that these payments are being administered quite quickly now. So just to have that reassurance that if you do need to get, if you do have the slightest symptoms, get tested straight away, go home, isolate while you wait for those results. Don't even go to the shops or the drive-through or wherever else you think you just need to quickly get to. Just go straight home. And if you do need access to some payments, if you don't have any other payments that are available, there is a payment that's available from the government. I'd also like to acknowledge and thank the extraordinary work that the Afghan Australian community has undertaken, because so many people are professionals in that last line of defence, especially acknowledging our healthcare workers. We're very fortunate to have a community of people who as a vocation, give a life of service to the community. And whilst it's always important in the middle of a global pandemic, it's been particularly noticeable that many people who have been born in other countries and have chosen to make Victoria home have also been those who have been serving and caring for the community in great numbers. And where would we be? I can't imagine where we would be as a state without that extra service. So on those few notes, I will also just remind people that although there are limitations, really important limitations in movement, that if you are, or anyone you know of, needs to get police care or to get care for any reasons related to family violence, these are reasons that you are able to leave home, and you ought to get whatever support you can. The government is making, and Gabrielle Williams is somebody known to many of you, is not just a very active and enthusiastic and passionate representative of the Dandenong community as a Member of Parliament, but also a Minister for Family Violence Prevention and Women, and a Minister for Youth as well. And so she would implore me to remind people to spread that message, that there is a really strong focus
in the community on making sure that people are able to access services. And so people ought to be aware of that and share that information. And I really do want to thank the extraordinary effort that is undertaken as in a voluntary capacity to contact people, to share information. We know that it's a great gift that the community is providing, and to have people of such extraordinary compassion providing that additional service into the broader community is something that makes it makes everyone the pride of the Southeast. We know it's our strength, it's what we're known for. We have in the city of KC more people born overseas than any other area of Victoria, and it is our strength. It's what makes us vibrant, outward looking. It makes a community that is stronger, that has a deep sense of compassion for each other and altruism that only comes with people who are passionate but also have this commitment to working hard and caring for each other. So without that extraordinary gift of compassion and time and focus on humanity, we would all be the poorer. And just to finish, and I think I said just to finish a minute ago, but this time really just to finish, I do want to acknowledge the extraordinary pain that has been experienced in the last few weeks, and say how deeply saddened we all were for watching that unfold in the way that it did. It was a terrible time, but we are able now to lift our heads as the Southeast and say that was, I'm incredibly sorry that was something that was inflicted on the community, and how proud I am to represent so many people who have turned around, focused back on caring for each other, in looking after each other, making sure that we are able to live our lives just in our household, see our parents electronically, to see I've got adult children, and I haven't been able to see my adult children who don't live with me for quite a long time, and that's been an incredible pain. And I think I've spoken before about people who have had to also not practice faith in the way that we normally do. And in my own family, we have a tradition in my family through my faith of celebrating a particular day each year, which is when my father passed away, an anniversary of my father's death. And for us this year, that just happened in the beginning of September. And for my family, the tradition is for us to join together with my mother, who's 88, and my aunties, my brothers and my sister, my nieces and nephews and cousins, and we would all celebrate that with a meal. We have a religious tradition that goes with that, and then we would share normally a meal together, and laugh and talk about my family, and would talk about my father, and this year how desperately difficult that has been. And so recognising that for many people of faith, that has been a particular burden that I think is sometimes hard to articulate, and so I did want to also place my appreciation and I hope empathy for having to endure what is a much more difficult than usual time, and to do that without the usual ritual that I find personally is of great comfort. So thank you again for the opportunity. Thank you always for the hospitality, and I appreciate so much the kindness and the generosity that everyone has shown towards the whole community of the Southeast. Thank you very much, Pauline, for this insightful information, and thank you for making yourself available to be here tonight. Thank you very much. Always a pleasure.
خب دوستای عزیز، سخنور بعدی را به شما معرفی میکنم که دکتر صاحب عبدالبصیر هستند. قدرمن دکتر صاحب، زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. تاسو ته ښه راغلاست وایم په دې پروګرام. مهرباني ډاکټر صاحب. ډیره زیاته مننه اول ادري صاحب تاسو نه او په مجموع کې د باختر د ټولنې نه او په ټوله کې د استرالیا د وکټوريا دولت نه چې د کرونا په اړوند باندې دغسې مهم پروګرام د افغانانو د ټولنې لپاره ملاتړ کوي او دایروي. په مجموع کې که چېرته موږ کرونا باندې هغه وکړو، کرونا یو خپله د کرونا وایروس دی، مرض دی، یو خپله د انسان وجود دفاعي حالت دی، او بل په مجموع کې هغه کوم ماحول کې چې ته ژوند کوي، د کومې ټولنې سره چې ته ارتباط لري، د تا د وجود جوړښت څه قسم دی، هغه ارثي حالت، د تا موجوده روغتیایي وضعیت څنګه دی، دغه ټول شیان مهم دي نن سبا د کرونا په دې دوران کې. اول دا د خپله د کرونا وایرس لکه ډاکټر صاحب چې وي دا نوی نه دی، دا اول ځل په 1980 کال کې انساني بڼه د کرونا د وایرس کشف شوه. بیا د هغې نه وروسته په 2002 کې د سارس په نامه سیویر اکیوټ ریسپیریټري سنډروم په نامه باندې یو همدغه رقم یو آوټبریک وشو. په 2014 کې بیا د مرس په نامه دا وایروس را ظاهر شو چې میډل ایسټرن ریسپیریټري سنډروم په نامه و، هغه هم ډېر شدید و چې هغه په میډل ایسټ کې و. نو اوس دغه د بله بڼه چې د کوویډ-19 په نامه ده چې د چین نه راغللو، نو کیدای شي په آینده کې په بله بڼه په بل شکل په بل نوم باندې بل ټایپ یا بل قسم یې ظاهر شي، معلوم نه دی څو کاله وروسته به وي. خو دا وایروس نوی نه دی، د مخکیني وایروسونو یو هغه دی، یو تغیر شوی شکل دی. خپله کرونا خو ډېر ساده، لکه هر د تبه، د ستوني درد او ټوخی، دغه درې علایم چې وو یا د دریو نه چې یو په دغه وخت کې په نن سبا کې دا کرونا به 100% نه وي، خو د کرونا د شک لاندې کېږي، ځکه په دغه وخت کې یو خو ژمی دی، نور زکامونه هم د کرونا غوندې اعراض و علایم لري. غیر د هغې نه موږ او تاسو په پسرلي کې اوس موقعیت لرو چې په دې وخت کې اکثره د ونو د ګلانو نه دغه د ونو ګلانو نه اکثره خلک الرژي لري چې سیزنل الرژي یا موسمي الرژي ورته وایي، هغه هم د کرونا غوندې اعراض و علایم لري. نو په هر صورت باندې که یو څوک د نورمال زکام اعراض و علایم ولري، که یو څوک موسمي الرژي ولري، او یا که یو څوک هر قسم دغه د کرونا همدا علایم ولري، نو په دغه وخت کې د کرونا په دغه حالت کې چې خصوصا په وکټوریا کې اوسېږي، نو هغه باید زر تر زره هغه مرکزونه چې هغلته ټسټونه کېږي د کرونا ټسټ باید وکړي. د کرونا ټسټ دا دوه ګټې ورته لري، یو دغه دی چې ډاکټر به د ده په اړوند باندې ښه تصمیم ونیسي. څه وخت چې د کرونا ټسټ که چېرته منفي نه و، ډاکټر به تصمیم ونیسي چې دا بل زکام دی یا سیزنل الرژي ده یا بل کوم قسم د ستوني درد دی. او که چېرته د ده ټسټ مثبت شولو، د کوم نفر چې دغه تکلیف لري لکه مخکې چې ذکر شو، تبه، ستوني درد، ټوخی، سردردي، نو که چېرته کرونا مثبت نه و، نو ډاکټر به د په اړوند باندې ښه تصمیم ونیسي، هغه مطابق بل مرض لپاره به تداوي وکړي. او که چېرته کرونا و، نو د نورو له به د سرایت نه مخنیوی وشي، یعنې نورو له به دغه د کرونا وایروس د کرونا مرض نه انتقالیږي. دا په اسلامي لحاظ باندې موږ او تاسو حدیث شریف دی چې خیر الناس من ینفع الناس، بهترین د خلکو نه هغه دی چې خلکو له ګټه ورسوي. او نن سبا خو ګټه رسول هم همدغه دي چې ته خلک په مرض ککړ نه کړي، ته خلکو له د کرونا په اړوند باندې یو ښه پیغام وړاندې کړي، ته خلکو له د کرونا نه د ځان ساتنې په اړوند باندې، د کرونا نه د بچیانو د ساتنو په اړوند باندې
خلک وپوهوي او بل په عین وخت کې یو خو د کرونا نه د ځان ساتلو پوهاوی دی او بل د کرونا څخه چې کوم دغه نور مشکلات دي اوس مثلا لکه رواني ناروغتیا ده د کرونا د وجې نه ده یا اوس مثلا کور کې مشکلات دي ډومېسټک وایلنس دی کېدای شي د کرونا د وجې نه زیاتېږي یا اوس مثلا دغه دی د مخکې چې دغه سکامینګ یا د فیشنګ چیټینګ دغه د موبایل د لارې نه یا د ایمیل د لارې نه یا د بل هغه د لارې نه دا خپله د خلکو نه په دوکه باندې پیسې ټولول دي تقریبا لکه تیر کال د یو مثال دیر کومه تیر کال په اپریل په میاشته کې په 2019 کې 9.8 میلیونه استرالیوي ډالر خلکو په همدې دوکه باندې د خلکو نه وړې وې سږ کال د اپریل په میاشت کې یا 2020 کې همدغه رقم تقریبا 14 میلیونو کې و یعنی د کرونا سره تړلي چې کوم نور هغه دي مشکلات دي چې ما ذکر کړ چې هغه رواني یا ذهني فشار دی هغه کورني مشکلات دي هغه د دغه قسم مشکلات دي چې د دې نه نور بعضې هکران استفاده کوي دغه ټول په دغه وخت کې ډیر مهم دي چې خلکو نه په دې هم د مرض په اړوند باندې هم د مرض سره موجوده چې نور کوم مشکلات راځي په هغې باندې دوی له پوهاوی ورکول شي غټ مشکلات مثلا رواني مشکلات دي د افغانانو ټولنه بیا د نورو استرالیانو یا د نورو ټولنو نه فرق لري ډاکټر صاحبان دلته ناست دي افغانان اکثره د PTSD نه یا پاست ټروماټیک سټریس ډیسارډر نه ځورېږي هغه موږ او تاسو چې کوم مشکلات لیدلي دي په افغانستان کې چې چا شخصا خپل مشکل لیدلی دی یا خپل ګاونډی یا خپلوان مشکل نه تیر شوی دی او یا حتی اوس موږ او تاسو چې کوم ځورېږو د افغانستان د حالت نه دغه د افغانستان خلک د نورو ټولنو نه یو څه جدا کوي موږ او هغه څوک چې د اروپا نه راغلي استرالیا نه یا هغه څوک چې د هند نه راغلي یا هغه څوک بنګلادیش پاکستان همداسې موږ او هغو په دغه هغه کې یو څه فرق لرو هغه کسان چې د افغانستان نه راغلي دي هغه یو څه رواني ستونزې زیاتې لري نو که دغه د کرونا په وخت کې دا په ور اضافه شي نو هغه رواني ستونزې ذهني فشار نور هم زیاتېږي دغه څو شیان مهم دي چې دې له باید سړی کتنه وکړي اول مثلا خوب مکمل ښه کوالټي خوب یا باکیفیته خوب خوراک سپورت دا ګرځېدل تګ او همدارنګه عمومي کتنه د وجود هیلث سکرینینګ تاله خو هغه څوک چې د نورو دغه ټکي هم ډېر مهم دی هغه څوک چې د نورو مرضونو نه نور مرضونه لکه خدای ناخواسته سرطان د زړه تکلیف نور د فشار تکلیف نور تکلیفونه هغه خو تاله انتظار نه کوي چې ودرېږه دلته د کرونا راغلی ده او سرطان ووایي چې زه به لږ انتظار وکړم هغه نه دغه نور مرضونو هم باید په نظر کې ونیول شي منظم هغه روټین پلان شوی هیلث سکرینینګ باید هر شخص وکړي هغه هر کال وي هغه چې کومې پلان شوی وي هغه وخت را رسېدلی وي ځکه په دغه وخت کې بعضې مرضونه چې دغه د بعضې مرضونو هغه یا نوي پیښیږي او یا وروسته تشخیصیږي بعضې مرضونه لکه سرطاني امراض هغه چې وروسته تشخیص شي نو د هغوی شدت او خامت ډېرېږي هغې نه غیر بعضې دغه خپله خواړه خوب سپورت او اجتماعي اړیکې او د وجود عمومي کتنه یا هیلث سکرینینګ په دغه وخت کې نهایت ډېر مهم دی یو بل شی چې موږ افغانان د نورو ټولنو نه یو څه فرق لرو بیلوي هغه دا دی چې موږ او تاسو دغه اجتماعي اړیکې ډېرې زیاتې لرو یو د بل سره او دغه ټول
او د نورو ټولنو په نسبت باندې دغه تحقیقات چې دلته شوي دي خصوصا په دغه ساوث ایست کې چې دغه 2014 کې یو ریسرچ شوی دلته خلک دغه هیلث لیټریسي کې یو څه مشکلات لري یا هغه د روغتیایي معلومات چې دوی له رسیږي د تلویزیون د لارې نه یا د ډاکټر د لارې نه یا د بلې مرجع د لارې نه دوی په هغه معلوماتو باندې سم نه پوهیږي. نو دغه د هیلث لیټریسي مشکلات د دوی چې دغه وخت کې دغه لا پیغام په ډیره ساده اسانه ژبه که هغه په پښتو وي که په دری باندې وي که په فارسي باندې وي که په هزارګي باندې وي چې په هره ژبه باندې څوک خبرې کوي په ډیره ساده او اسانه ژبه باندې او ته ورسیږي. نو دغه یو د معلوماتو رسول په ساده او په اسانه ژبه باندې، دویم مکمل خوب کول، دریم هغه صحیح خواړه خوراک کول چې ډیر نشي اکثر دی وخت کې وزن هم زیاتیږي چې هغه هم یو مشکل دی د هغه دپاره د کرونا دپاره. دغه شیان دي د کرونا نه خو مخنیوی نشي کولی، خو که چیرته یو نفر کرونا ونیولو نو هغه باندې د کرونا دغه سیر دغه د کرونا مرض یو څه په اسانه تیریږي دي دغه دفاعي سیستم قوي کوي. هر چا که معلومات صحیح چاله ورسېدل په مخپله ژبه باندې اکثره موږ او تاسو خپل دغه چې وګورو دلته کوم خلک راغلي دي، یو خو زه اکثره دا خبر کوم 2 نسله دي، یو موږ او تاسو ځوان نسل چې دلته تعلیمونه کړي دي، دلته ډیر وخت تیر کړی دی، هغوی په انګلیسي ښه بلد دي. یو موږ او تاسو اکثره دا مشران چې هغه داسې 30 کلنۍ نه 40 کلنۍ نه وروسته راغلي دي، هغوی دغه هیلث لیټریسي یا دغه د روغتیایي معلوماتو پوهېدلو په اړوند باندې یو څه مشکل لري. دغه په طبي او په اصطلاحاتو په کارولو کې باید ډیر د عامیانه ډیر عام فهم هغه نه کار باید واخیستل شي. بل شی لکه مخکې چې ما ووي موږ او تاسو نسبت نورو ټولنو له نورو کمیونټیانو نه اجتماعي هغه هم ډیر دی. نو په دې وخت کې دغه موجوده کوم چې ریسټرکشن دی یا کوم محدودیتونه دي دا کیدای شي په افغانانو باندې یو څه تاثیر ډیر وکړي نسبت نورو له. خو مهمه دا ده چې د نورو لارو نه چې هغه د موږ او تاسو ټلیفون دی، د انټرنیټ دی، فیسبوک دی، نورو لارو نه هغه څوک چې موږ او تاسو مخکې ورسره ارتباط لرلو هغه چا باندې چې موږ او تاسو زړه هغه کېږي، تسلي کوي او نږدې انډیوالي کورنۍ غړی وي، د هغوی سره د دې لارې نه تماس هغه کو برقرار کو تر څو پورې چې موږ کوم ټولنیز هغه د ټولنیز مخکې چې موږ او تاسو ډېر ټولنیزې اړیکې لرلې او هغې باندې دلته ژوند روان و، هغه یو د روغتیا او یو د خوشحالۍ غټ عامل دی. لکه یو مثال تېره هفته ما یو ریسرچ کتلو، هاروارډ یونیورسټي کړی او تقریبا 15 کالو کې کړی او دا ټول نه غټه اوږده سټډي ده 15 کاله. 15 کاله خلکو باندې کړی او بیا د هغې نه وروسته دغې نتیجې ته رسېدلي وو چې هغه څوک په ژوند کې روغ او خوشحاله و، ښه ژوند یې تېر کړی و، چا چې ښې اړیکې لرلې، چا چې ښه دوستان لرل، چا چې خوشحاله یاران لرل، چا چې ښه د خوشحاله او مثبت د فامیل اعضا لرل. نو دغه موږ او تاسو د ټولنیزې اړیکې نسبت نورو کمیونټیانو له یو څه زیات هم وي او همدغه موږ او تاسو یو ارزښت هم وو. په دې خاطر باندې چې دغه ارزښت هم عین وخت کې هم دغه د اوسني د کرونا محدودیتونه هم څه په نظر کې نیولي وي او دغه ارزښتونه او دغه د ټولنیز ارزښتونه هم په نظر کې نیولي وي. نو کولی شو چې موږ دغه نورو لارو نه، هغه ټلیفون دی، هغه انټرنیټ دی، هغه فیسبوک دی، هغه مختلف نور ټولنیزې رسنۍ دي، د هغې نه په استفادې سره دغه اجتماعي اړیکې برقرارې وساتو.
او په آخر کې دغه یو مهم شی چې د وکټوریا پرایمري خبرو سر کې ووایي، منځ کې ووایي او آخر کې ووایي، او دا پیغام باید هر وخت وي د خبرو په سر کې، په منځ کې، په آخر کې. او موږ او تاسو راټول شوي یو د همدې دپاره یو دغه ناستې چې باختر ټولنې مخکې کړي، نن یې کوي، سبا یې کوي، یا دغه ټول خلک چې کوشش کوي دغه یو ټکي دپاره دي چې خپل ځان وساتئ، خپل بچیان وساتئ، خپله ټولنه د کرونا نه وساتئ. څنګه یې وساتئ؟ چې ضرورت هم نه وي بهر مه وځئ، چې ډېر ضرور کار هم نه وي، چې یا د سپورټ دپاره نه وي، یا د کوم غذایي مواد د اخیستلو دپاره، یا ډاکټر نه، یا د کار دپاره. د دې څلورو ضرورتونه چې نه وي د کور نه مه وځئ. که چېرته دې ضرورتونو کې هم تاسو د کوره وځئ نو بیا باید ماسک وکاروئ. ماسک تنها د هغه دپاره نه دی، د کرونا دپاره خو ډېر ضروري دی، خو ماسک کې تاسو څه کومک کوي چې دغه موسمي چې کوم الرژیانې دي، مثلا دا د ونو د پاڼو نه، د ګلانو نه، دغې په کنټرول کې هم کومک کوي. بعضې غټ ذرات دي چې هغه نه پرېږدي، هغې څه چې ته الرژي لري، چې کله ووتلې د کور نه بس ضرور باید ماسک استعمال کړي. او هر ځای کې چې ته کار کوي، یا کوم ځای له ته ځي د سپورټ دپاره، یا کوم شاپینګ سنټر له، کوم دوکان له ځي، یا بل کوم ضرورت ځای له ځي، باید 1.5 متر فاصله وساتي. دا نه راکټ ساینس دی، نه داسې غټه مشکله خبره ده، ډېر ساده او اسانه. او که چېرته تا دریم هغه دا دی اصله، که چېرته تا په ځان کې یا د کورنۍ په کوم غړي کې دغه مخکې اعراض چې موږ وي، تبه، د ستوني درد، ټوخی، ډېر ساده تبه، ستوني درد، ټوخی، که دې کې یو اعراض هم در کې وو، یا داسې پوه شولې چې ستونی دې خارښ کوي، لاړ شه ټسټ له. او یا که د تا کوم ملګری یا د کورنۍ اعضا یا د چا سره چې نږدې شوی وي په دې ورځو کې او هغه مثبت و، نو ته هم لاړ شه ټسټ وکړه، په دې خاطر باندې چې ټولنه اول خپل ځان، کور او ټولنه مسؤله شي. ځکه د یو ځای ژوند کولو دپاره، د دې خوشحاله ژوند کولو دپاره، لکه مخکې چې ما وویلې، ټولنه مهمه ده، انډیوالان مهم دي، یاران مهم دي، خپل خپلوان مهم دي. خدای ناخواسته که د تا په ټولنه، په خپلوانو کې، په انډیوالانو کې هر څوک د هر مرض نه رنځېږي، تا باندې هم تاثیر کوي. دغه څو ورځې مخکې چې یو ریسرچ شوی و په اسټرالیا کې، تقریبا 15,000 نفرو هغه کړی و، برخه پکې اخیستې وه. دا د رواني ستونزو په اړوند باندې و چې د کرونا سره رواني ستونزې زیات شوي که نه. نو په دې کې تقریبا 52% نفرو دا خبره کړې وه چې موږ د دې نه تشویش لرو چې د موږ کیدای شي د فامیل غړی یا کوم ملګری په کرونا باندې اخته نه شي، د دې نه تشویش لرو، دغه د موږ د تشویش سبب کېږي. او 25.9% ډېر کم فیصد خلکو د خپل ځان په اړوند باندې، یعنې چې موږ هم دا تشویش لرو، یو څیز ذهني نارامتیا ورته پیدا ده چې موږ په کرونا باندې اخته نه شو. او نور باقي تقریبا 50% بیا دغه نامعلومه راتلونکې او اقتصادي وضعیت او یووالي دي نه، بخښنه غواړم، د ځان لوالي دې نه دغه کولو، رنځ وړلو. نو بیا دغه درې اصله چې اول باید په کور کې کینی سړی، دویم که وځي هغه مقررات چې هغه ماسک اچول دي، 1.5 متر فاصله ده، دا مراد کی. او که چېرته کوم اعراض او علایم ولرل، مستقیما هغه د حس کولو مرکزونو له ورشي. او که د کوم ملګری یا که چا سره چې نږدې شوی وي، که هغه مثبت شوی و، هغه خبر په اورېدو سره باید هم ټسټ وکړي. اوس خو ټسټ مرکزونه زیات دي، هر ځای کې دي، او ډېر په اسانۍ باندې سړی کولی شي چې ټسټ وکړي. نو د خصوصا د هغه دپاره که موږ او تاسو د افغانانو دپاره او په مجموع کې ټول افغانانو دپاره که
پښتانه موږ تاجک وروڼه هزاره ازبک ټول د افغانانو ټولنې دپاره موږ او تاسو چې دلته استرالیا کې اوسېږو باید د استرالیا د ټولنې د استرالیا مقررات او د استرالیا ښه راتلونکی هم د ځان دپاره هم د استرالیانو دپاره هم د خپلې ټولنې دپاره وغواړو. ښه راتلونکی هغه وخت کېږي چې قانون او مقررات په ځان باندې عملي کړو او نورو له توصیه وکړو. همدغه وجه ده چې موږ او تاسو استرالیا کې ژوند خوښ کړی دی او د استرالیا د خپلو ماشومانو دپاره او د خپل کورنۍ دپاره او ځان دپاره ژوند کوو. نو په دې خاطر باندې د استرالیا د ځان په خاطر، ماشومانو په خاطر، د استرالیا د ټولنې په خاطر باندې د نورو ټولنو نه، د نورو استرالیانو نه باید موږ او تاسو زیات په دې عرصه کې کار وکړو تر څو پورې چې د COVID-19 یا د کرونا د پیښو کچه په افغان ټولنه کې صفر له ورسوو. ډېره زیاته مننه. که کومه پوښتنه وي یا ما خبرې ډېرې وکړلې، همداسې به شروع شوم، چاله هم نوبت ورنه کړلو. ډېره مننه ډاکټر صاحب. جاوید جانه. ډاکټر صاحب سلام علیکم. سلام ټول دوستانو ته ورسیږي. زما نوم جاوید نیازی دی. ډاکټر صاحب زه یو پوښتنه لرم چې دا پوښتنه بل خلکو نه راغلي دي. ډاکټر صاحب محترم، که تاسو معلومات د کرونا په برخه ورکړله، که د ویټامینونو د روغتیا دپاره د ارزښت د روغتیا دپاره که ده په باره کې تاسو یو څه معلومات راکړئ، او مخصوصا د ویټامین ډي په باره کې چې زموږ په جامعه کې خلک ډېر په کمتیا هغه دي، په ده باره کې که موږ ته معلومات راکړئ ډېر به خوشحاله کېږو. ډېره مهرباني ډاکټر صاحب. ویټامین ډي خو یا د خپله د لمر سنشاین ویټامین ورته وایي. په مجموع کې ټول ویټامینونه او ټول لکه مخکې چې ما ووي چې باید منظم او ښه متوازنه غذا وخوړل شي. هغې نه هدف هم همدغه و چې هغه شی، هغه ویټامینونه یا پروټینونه یا نور مواد چې موږ او تاسو وجود ته ضرورت لري باید هغه مکمل واخیستل شي. مشخصا ویټامین ډي په اړوند باندې په افغانانو کې ویټامین ډي اکثره د موږ او تاسو خصوصا ښځینه یا موږ او تاسو خورګان دوی ځان ډېر ستر کوي او لمر له ځان نه ښکاري. نو دغه ویټامین ډي له چې دی دا د لمر ویټامین هم ورته وایي، سنشاین. نو په دې خاطر باندې په افغانانو کې د ویټامین ډي کچه ډاکټر صاحب ډېر معلومات دي، خو د مریضانو سره ډېر په هغه کې دي، په اړیکه کې دي نسبت موږ له. خو د دوی دغه کلتوري و د افغانانو چې لمر له ځان نه ښکاره کول د دې باعث کېږي چې اکثره ویټامین ډي په دوی کې کمه وي. او ویټامین ډي هغه وخت فعال شکل د ویټامین ډي هغه وخت جوړیږي چې کله په پوستکي باندې لمر ولویږي. او دا ډېر اسانه دی. مثلا په هفته کې 3 ځلې د 15 نه 20 دقیقو دپاره چې لمر له ځان ښکاره کړي اکثره آزاد د ویټامین ډي پوره کېږي. ویټامین ډي خو ډېره زیاته مهمه ده. یوازې دا نه چې کلسیم په جذبولو کې کار کوي، او حتی ویټامین ډي خو په دغه مزمنو مرضونو کې ډېر زیات دی. او د وجود دفاعي سیستم نن سبا خو کرونا خو په هغه چا باندې ډېر تاثیر کوي چې وجود دفاعي سیستم یې ضعیف وي. نو کرونا په وجود بخښنه غواړم ویټامین ډي د وجود په دفاعي سیستم په قوي کولو کې ډېر رول لري. او کوم ریسرچونه چې شوي وو یو په چین کې وو، په نورو ځایونو کې وو، په هغو کسانو کې چې ویټامین ډي کچه یې ټیټه وه د نورمال حالت نه، په هغوی کې د کرونا د مړینې اندازه تقریبا د 2 نه زیاته وه، 2 چندونه. او یوازې مړینه هم پکې زیاته نه وه، بلکې د کرونا د مریضۍ شدت او وخامت هم ډېر زیات و. پکې هغه د کرونا مریضي پکې ډېره سخته په دې خلکو تېرېدله وه. دا خو تقریبا 80-85% خلکو کې کرونا ډېر یو خفیف زکام په شکل باندې
15% خلکو کې یو څه سخته وي، 5 کې ډیره سخته وي، کنه 15% کې. نو په دغو کسانو کې چې ویټامین ډي کم وه، په دوی کې د کرونا دغه مریضي سخته وه. نو همدغه لکه مخکې چې ما ویلي عمومي د ځان کتنه یا هیلث سکرینینګ یا دغه میډیکل چیک اپ دا باید منظم وشي چې تر څو پورې هم د وینې مشخصات یا بلډ پروفایل معلوم شي او هم نور کوم مهم او ضروري ټیسټونه وي چې ډاکټر صاحبان لازم او مناسب ګڼي، خصوصا بعضې نارینه‌و دپاره دي، بعضې زنانه‌و دپاره دغه وشي تر څو پورې بعضې مرضونه اول سر کې تشخیص شي د ښکاره کېدو په وخت کې، او یا دغسې بعضې د وینې ترکیبات چې هغه کم وي لکه ویټامین ډي هغه په وخت باندې تشخیص شي، نو بیا دغسې د خرابو عواقبونه هغه کېږي، مخنیوی کېږي. نو د دې واضحنۍ اسانه لار همدغه لمر له ځان ښکاره کول دي. ډېره مننه ډاکټر صاحب، ډېره مننه. ډېره مننه ډاکټر صاحب، ډېره په زړه پورې او مهم معلومات بود. خب دوستای عزیز، برنامه که با دکتر صاحب راهیله وردک و با دکتر صاحب بصیر بود همینجا به پایان میرسم. شب خوش برایتان آرزومند هستم. خدا نگهدار.